ګرانو لیدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو د مایکروسافت ایکسل 2019 فنکشن او فارمولو د کلاس د 15مې ورځې درس اولی برخه ته ښه راغلاست. په تیرو درسونو کې موږ په اند اور ناٹ لاجیکل فنکشنز باندې خبرې وکړې. نن په اف لاجیکل فنکشن باندې خبرې کوو. په مایکروسافت ایکسل کې البته په لاجیکل فنکشنز کې کوم فنکشن چې زیات استعمالیږي او زیات یوزج لري هغه اف لاجیکل فنکشنز دی. نو نن موږ او تاسو په اف لاجیکل فنکشن باندې خبرې کوو. دې نه مخکې چې زه پریکټیکل په اف لاجیکل فنکشن باندې تاسو سره کار وکم، راځم د اف لاجیکل فنکشن په باره کې یو څه لنډ معلومات درکوم. نو دې دپاره دلته موږ سره یو ایمیج دی، په دې کې د اف لاجیکل فنکشن په باره کې داسې لنډ معلومات لیکل شوي دي. دا خو موږ تاسو ته معلومات شته چې اف فنکشن چې دی دا په مایکروسافت ایکسل کې په لاجیکل فنکشنز کې حسابېږي، یعنې د لاجیکل فنکشنز د کټګورۍ څخه یو فنکشن دی. لکه څنګه چې موږ نورې لاجیکل فنکشنې د کنډیشن د ارزیابي کولو دپاره استعمالولې، اف لاجیکل فنکشن موږ هم د یو کنډیشن یا د یو شرط د ارزیابي کولو دپاره استعمالوو. دلته وګوره دلته لیکلی دي چې what it does، یعنی دا اف لاجیکل فنکشن څه کار کوي. اف لاجیکل فنکشن چې دی دا ایوالویټ کوي یا ایوالویټس ا کنډیشن and returns one value if it is true and another value if it's false. په اف لاجیکل فنکشن کې مونږه مایکروسافت ایکسل ته یو شرط لګو، کچيري هغه شرط ثابت شي یعنی صدق کوي مونږ ته یو نتیجه راکړي، او کچيري هغه شرط ثابت نشي یعنی صدق نه کړي مونږ ته بل نتیجه راکړي. نو لاندې چې ګورئ تاسو دلته موږ سره د دې کنډیشن لیکل شوی دی، وبخئ سنټکس لیکل شوی دی. سنټکس نه مطلب د دې فنکشن د تطبیق کولو طریقه چې څنګه تاسو دا تطبیق کوئ هغه سټرکچر یې څنګه دی. اول به تاسو ولیکئ مساوي علامه، هغه نه وروسته به اف ولیکئ او قوس به شروع کئ. او اول چې کله قوس شروع کو تاسو به خپل لاجیکل ټیسټ یا کنډیشن ولیکئ چې هر شرط لګوئ تاسو د مایکروسافت ایکسل کې اف لاجیکل فنکشن دپاره هغه دغه شرط ګوري، دا کوم لاجیکل ټیسټ چې تاسو لیکلی دی. دغه نه وروسته به تاسو کاما ولیکئ، او که چیرې دغه شرط ثابت شي یعنې صدق وکړي تاسو ته مایکروسافت ایکسل څه وښیي هغه به تاسو دلته ولیکئ. که هغه میسج غواړئ که بل شی غواړئ هغه به تاسو دلته لیکئ. او که چیرې دغه کنډیشن یا لاجیکل ټیسټ چې تاسو لیکلی دا صدق ونه کړي یعنې ثابت نشي، نو بیا څه درته مایکروسافت ایکسل وښیي تاسو به هغه دلته ورته ولیکئ. دلته چې دی بیا هم د په دې بل ایمیج کې د اف لاجیکل فنکشن په باره کې داسې یو بریف غوندې معلومات ورکړي چې اف لاجیکل فنکشن موږ د لاجیکل ټیسټ لپاره استعمالو. که چیرې دغه لاجیکل ټیسټ ټرو وي موږ ته کم ویلي وښیي، او که چیرې دا لاجیکل ټیسټ ټرو نه یعنې فالس وي بیا ما ته کم ویلي وښیي. د مثال په طور تاسو دلته وګورئ، دلته یو مثال ورکړی دی. په دې عکس کې که تاسو ګورئ دلته لیکلي پوینټس یا مارکس لیکلي دي یا نمرات، دلته نمرات دي او دغه نه وروسته دلته لیکل شوی ریزلټ. نو په دې ریزلټ کې دغه فنکشن دوی تطبیق کړی. دلته دوی شرط لګولی دی، یعنی یا مدیر د لیسې یا مدیر د مکتب ویلی دی چې ورور تاسو وګورئ کوم کسانو چې نمرې د 15 اویا نه نمرې چې دی یعنی کمې وسي د 15 اویا نه هغه ناکامه حساب کې، او چې نمرې د 15 اویا نه پورته وسي هغه تاسو کامیاب حساب کړی. دې فنکشن کې تاسو وګورئ دلته لیکلي مساوي اف که چیرې A2 مطلب دغه نمرې دي. که چیرې دا نمرې کمې وي د 15 اویا نه، دلته وګور دا دغه علامه چې ګورئ تاسو ما دې په باره کې خبرې کړې دا څه معنی ورکوي، لیس دین کمې اوسي د 15 اویا نه، نو کامه څه وکړه دا نتیجه ماته وښیه. او که چیرې کمې نه وي زیاتې وي نو ماته دا نتیجه وښیه. ګورئ دلته لیکلي دي دا کنډیشن شو دلته موږ سره په دې فنکشن کې. که چیرې دا کنډیشن ثابته شو یعنې ټرو شو نو بیا موږ ته څه وښیه دغه ویلیو راته وښیه. او که چیرې دا کنډیشن ټرو ثابت نه شو نو موږ ته یعنې فالس شو دا کنډیشن، نو بیا موږ ته دغه ویلیو وښیه. دا فرست ویلیو شو، دا سیکنډ ویلیو شو، او دا زموږ کنډیشن شو. نو زه راځم څه کوم مایکروسافت ایکسل خلاصوم. دلته ما یو لنډ غوندې ټیبل جوړ کړی دی. د دې ټیبل هدف دا دی چې بعضې مکتبونو کې بعضې کورسونو کې که تاسو پام کړئ شاګردان چکر د وړي ټور دپاره وړي مکتب سیاحت دپاره، نو هغه شاګردان چې وړي چې هغه عمر د 15 وسي یا د 15 نه پورته وسي، یا د مدیر د مکتب تصمیم ونیو چې وروره کم شاګردان چې عمر د
15 اوسي یا 15 نه پورته اوسي هغه تاسو ټور پروګرام ته ویسئ او که دغه نه واړه اوسي هغه مه وړئ چې مثلا لاره کې څه مشکل سره مخامخ نشي یا څه مشکل منځ سره نه وړي. نو دلته سره ما یو ټیبل جوړ کړی، لیکلی مې د سټوډنټ نیم، کلاس یا پروګرام، ایج و ایبل یا ډسیبل. نو زه دا معلوموم چې دغه کم شاګردان چې مونږ سره دي، که په هغه په 10م صنف کې دي، که په 11م کې دي، که په 2م کې دي، که په 4م کې دي، د هغې عمرونه مونږ ته معلوم دي. مونږ غواړو چې مایکروسافټ اکسل دا 200 نفره چې مونږ سره دي دا ټول مونږ ته معلوم کړي چې کم کسان مونږ بوزو چکر ته یا ټور ته او کم کسان مونږ بونځو. نو زه دلته راځم لیکم ما سره دا کسان دي، د مثال په طور باندې دا کسان دي ما سره. دا ټول د مثال په طور باندې مونږ سره په 2م صنف کې دي. کلاس کم یو کلاس دی؟ 2م صنف دی. او دغه دوه کسانه مثلا زه لیکم چې 8م کلاس کې دي، دا دوه کسانه. اوس زه څه کوم؟ دلته راځم د دوی عمر لیکم. مثلا دا کس مونږ سره و 14 کلن، او دا کس دی مونږ سره دی 18 کلن، دا کس مونږ سره 14 کلن دی، او ورپسې دا چې دی مثلا 15 کلن دی مونږ سره، او دا چې دی مثلا 18 کلن دی، او دا 18 کلن دی. اوس زه غواړم چې مایکروسافټ اکسل ماته دا معلوم کړي چې کم کسان د دغه کسانو د جملې څخه چې دلته عمرونه مونږ لیکلي دي هغه مونږ ټور دپاره چکر دپاره بوزو او کم کسان مونږ بونځو. نو دا کار مونږ د څه په واسطه باندې کوو؟ د اف لاجیکل فنکشن په واسطه باندې کوو. نو زه راځم دلته لیکم مساوي اف. اف م چې کله ولیکو لکه څنګه چې مونږ په سنټکس کې ولوستل، قوس شروع کوو، د قوس نه وروسته تاسو خپل کنډیشن لاجیکل ټیسټ هغه شرط انتخابوئ. کم ځای باندې غواړئ، کم ځای غواړئ تاسو ټیسټ کې، زه ورته یم چې دغه ځای غواړم ټیسټ کړم. ښه څنګه ټیسټ کوې؟ دا ورته یم که چیرې دغه ځای یعنې دا عمر د کسانو دا لوی یا مساوي و. دلته وګورئ ګریټر دین اور ایکول ټو ساین ما ولیکو، دا مونږ مخکې لوستلی و. که چیرې لوی یا مساوي و د څو سره؟ د 15 سره. ښه که چیرې دا شرط ثابت شو، صحیح دلته وګورئ لاجیکل ټیسټ، دغه نه وروسته کاما م چې ورته ولیکله، که چیرې دا شرط ثابت شو نو څه وکړم؟ نو ما ته په کوټیشن کې زه لیکم ورته مې ولیکه چې ایبل ټو گو، دا کسان تلی شي. دا کوټیشن مې ډبل کوټ مې ځکه واخیسته چې ټیکس لیکم، چې کله تاسو په فنکشن کې یا فارموله کې ټیکس استعمالوئ تاسو به دا په ډبل کوټس کې نیسئ. او که چیرې دا شرط ثابت نشو، کاما وګورئ ویلیو اف ټرو، کوم ویلیو درته راوړم؟ که چیرې دا ثابت شو زه ورته یم چې دغه ویلیو ما ته راوړه. او که چیرې ثابت نشو بیا کومه ویلیو درته راوړم؟ زه ورته یم چې ما ته راوړه not able to go. که چیرې عمر 15 نو 15 نه پورته نو 15 نو یعنی 15 نه کم نو ما ته ووایه چې not able to go، دا کسان نشي کولی لاړ شي. نو ګورئ هغه سنټکس چې موږ تاسو هلته تطبیق کړو دلته مې تطبیق کو. اول مې مساوي علامه ولیکله، دغه نه وروسته مې اف لاجیکل فنکشن ولیکو، او دغه نه وروسته قوس شروع او قوس بند. په قوس شروع او قوس بند کې مې درې شانه استعمال کړو. یو لاجیکل ټیسټ مې استعمال کو، بل که چیرې دا لاجیکل ټیسټ صحیح شي کوم ویلیو ما ته راوړي، که چیرې لاجیکل ټیسټ صحیح ثابت نشي نو کوم ویلیو ما ته راوړي. دغه نه وروسته څه کوم؟ راځم دلته فقط په انټر باندې کیبورډ نه کلیک کوم. چې کله تاسو انټر باندې کلیک وکړئ نو ما ته وایي چې ګوره د یو کس نتیجه راته وښودله چې دا کس کولی شي لاړ شي. ولې کولی شي لاړ شي؟ ځکه عمر چې دی 14 کلن دی، د 14 کاله چې دی د 15 نه پورته دی. نو مونږ ویلو چې که چیرې 15 اوسي عمر یا 15 نه پورته اوسي هغه کس کولی شي. په دې خاطر باندې چې دا د نورو کسانو نتیجه هم معلوم کړي، زه څه کوم په دې باندې داسې کلیک کوم او همدغه سیل کې چې ما فنکشن استعمال کړی دا همداسې سلیکټ کوم تر لاندې ځي پورې، او دغه نه وروسته کیبورډ نه کنټرول ډي کلیک کوم. نو تاسو وګورئ په دې ټولو کسانو کې یو کس ما ته ویسته چې ناټ ایبل ټو گو، دا کس نشي کولی چې لاړ شي. دا تاسو مه بوزئ ځکه عمر د نه 15 دی او نه د 15 نه پورته دی، عمر د 15 نه کم دی. که چیرې زه دلته ولیکم چې دا 15 کلن دی نو بیا اټومیټیکلی ما ته وایي ایبل ټو گو، دا کس کولی شي لاړ شي. که چیرې دغه 18 کاله عمر چې دا 14 کاله کم نو ما ته وایي ګوره ناټ ایبل ټو گو، دا کس نشي کولی چکر ته یا ټور ته د نور همصنفیانو سره د مکتب خواته نه لاړ شي. دا یو لنډ مثال و. ورسره لاندې ګوره دلته ما یو بل ټیبل جوړ کړی، د ټیبل عنوان دی ایگزام ریزلټ، د سټوډنټ ایگزام ریزلټ. دلته لیکم سټوډنټس ایگزام ریزلټ، د شاګردانو د امتحان نتیجه. دا بل چې شو دا بل عنوان موږ سره سټوډنټس ټور پروګرام سټیټس وو، او دا د سټوډنټ ایگزام ریزلټ دی. ما سره د ټیبل کې یو سټوډنټ آی ډي دا، بل نیم دی، سټوډنټ نیم دی، البته سبجیکټ دی، مارکس دی پکې او ریزلټ دی. ما سره 1 2 3 4 5 6 دا کسان دي
د یو نوم دی اسد، د بل نوم دی خان، د بل نوم دی ولی، بل نوم دی علي، بل نوم دی اجمل، بل نوم دی امید. دا کسان دي ما سره. دا ټول د مثال په تور باندې دا ټول موږ سره ام اس اکسس پروګرام کې داخله کړی. دا وای صحیح شو، ام اس اکسس پروګرام وای. د یو کس چې دی د سلونه اتیا نمرې وړلې اکسس پروګرام کې، بل تقریبا 50 وړلې، بل 15 نمرې وړلې، بل پکې مثلا 15 وړي دي، بل 15 شپېته وړي دي، او بل چې دی مثلا 100 نمرې وړي دي. اوس زه غواړم چې مایکروسافټ اکسل دا ماته معلوم کړي چې وروره په دې کسانو کې کم کسان کامیاب دي او کم کسان په دې مضمون کې ناکامه شوي دي موږ سره. نو شرط ته اول به تاسو خپل ځان سره هغه کنډیشن په ذهن کې هغه کې چې تاسو سره کوم شرط لګول غواړئ. زه ورته وایم چې که چیرې دغه نمرې مارکس چې دي دا لوی یا مساوي وي د 15 شپېتو سره، صحیح شوه، یا 15 شپېته اوسي یا د 15 شپېته نه پورته اوسي، نو ماته د کمپیوټر راوړي چې دا کس پاس کامیاب شوی دی. او که چیرې دا نه وي نو ماته د کمپیوټر راوړي چې شی ریپیټډ، یعنې مایکروسافټ اکسل د ماته وباسي چې دا کس باید دا صنف تکرار کړي. نو زه څه کوم په دې ریزلټ کې کوم ځای کې تاسو نتیجه غواړئ هلته به تاسو فنکشن استعمالوئ. په دې ریزلټ کې زه دغه فنکشن استعمالوم، لیکم مساوي، بیا اف لیکمه، قوس شروع کومه. ښه لاجیکل ټیسټ کوم ځای تاسو غواړئ ټیسټ کوئ، زه ورته وایم چې دغه ځای ټیسټ کول غواړم. ښه ځای چې د انتخاب کو څنګه ټیسټ کول غواړئ، زه ورته وایم که چیرې دا نمرې لوی یا مساوي وي د 15 شپېتو سره، یا 15 شپېته اوسي یا 15 شپېته نه پورته اوسي، نو کامه ماته څه راوړه، که چیرې دا شرط ثابت شو یعنې صدق یې وکړو، ویلیو اف ټرو، که چیرې دا ټرو شو نو ماته راوړي چې دا نفر موږ سره پاست کامیاب شوی دی، کوټیشن کې بیا نیسم. او کامه که چیرې دا شرط ثابت نشو یعنې نتیجه دغه شی چې تا شرط تعین کړی دغه شی رانغله، نو ماته د راوړي میسج د ویلیو دې راته وښیي مایکروسافټ اکسل کومه ویلیو دې راته وښیي ریپیټډ، او د هغه نه وروسته قوس بندومه انټر باندې کلیک کوم. تاسو وکتل چې کله ما په انټر باندې کلیک کوم ماته وایي چې دا کس موږ سره پاس شوی دی. که چیرې زه دغه فنکشن لاندې د نور سیلونو باندې هم تطبیق کوم، دغه د پلس علامه باندې کلیک وکړم او داسې لاندې کش کوم دا فنکشن دی پورې، نو تاسو وګورئ دلته یې ماته دغه دوه کسانو ریپیټډ نتیجه وښودله او د دې نورې ماته څه وښودله، پاس وښودله. ځکه چې د دې دوه کسانو چې دی د دې یو نمرې چې دی 15 یعنې 9 شپېته دي، 15 شپېته دي او نه د 15 شپېته نه پورته، د دې بل هم چې دی 50 دي، 15 شپېته دي او نه د 15 شپېته څخه پورته دي. که چیرې زه دا 15 اویا کړمه اټومیټیکلی نتیجه ماته څه راځي، پاس راځي. که چیرې د دې بل کس نمرې 15 شپېته کړم اټومیټیکلی ماته نتیجه پاس راځي. یو بل خبره چې مانه له یاده ووتله په اف لاجیکل فنکشن کې که تاسو پام کړئ دلته دې فنکشن کې او په همدې شکل په دې فنکشن کې ما یو شرط ولګو، دا څه ګور یو کنډیشن مې ولګو. تاسو په اف لاجیکل فنکشن کې د یو نه نیولې تر 255 پورې شرطونه لګولی شي، د یو نه نیولې تر 255 پورې شرطونه لګولی شي. د دواړو فنکشن کې ما صرف سنګل یو کنډیشن ولګو او نتیجه مې ځان ته معلومه کړه. نو دا دوستانو زمونږ د نن ورځې درس